رحیم احمد رسوله الکریم ترجمہ نماز یا ایوہ الکافرون اے کافرو فرو ایوہ حلقہ کا ترجمہ ہے آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو آج کی سنت وضو کے بعد کلمہ شہادت پڑھنا اور پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھنا بھی سنت ہے اللہم جعلنی من التوابین و جعلنی من المتطہرین ایک کبیرہ گناہ جس پر سخو عید آئے ہے ڈکیتی کرنا ہے ڈاکہ مارنا گناہ کے نقصانات گناہ کا ایک نقصان یہ ہے کہ عقل میں فطور اور کمی آ جاتی ہے بلکہ گناہ کرنا خود کم عقلی کی ہی دلیل ہے کیونکہ اگر اس کی عقل ٹھکانی ہوتی تو ایسے صاحب قدرت اور دونوں جہاں کے مالک کے نافرمانی کیسے کرتا اور دنیا و آخرت کے منافع کو ضائع کیسے کرتا نیکی کا فائدہ یہ ہے کہ بعض نیکیوں کی وجہ سے اللہ مال میں برکت فرما لیتا ہے اسے کہ حدیث افاق میں آیا ہے کہ بیچنے والے اور خریدنے والے کے سچ بولنے پر اور اپنے مال کا عیب بتانے پر اللہ نے برکت کا وعدہ فرمایا ہے سبق نمبر دون نه سبق ترجمه د مانځبه کې یا ايها الكافرون اي كافرانو قل يا ايها الكافرون ته وای پیغمبر اي كافرانو نه سنت د کلمې شهادت دا ودس نو ویل سنت دعاء وز دا غینه پس دا دعا ویل هم سنت شهادت وي دا دا دعا اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دا دعا ویل سنت دي برقو کبیره گناه دکه تی کول داکہ غرزول لوټ مار کول دا چې دینوغه هم کبیره گناه ده گناه نقصانات گناهونه دنیا یو نقصان دہ هم ده چې د انسان عقل جدي نو پاږی کی کمواله راش یعنی عقلی کمش بلکه دا گناه کول د پخپل باندې رقم عقل شړي جدي نو غا کار دي زکه که د عقل بخل زوي او, والا والا او عقل مکمل وينه د بولې دمر لوی ذات او دمر قدرت وله طاقت وله ذات نافرماني جي دينه غوي کول او څنګه به د دنيا و آخرت غ خپلې فائدې جي دينه غوي زاي کو خوده د عقل جي دينه غو نمګلنه د ديو جنته د الله فرمان برداري پرې دي او د الله نافرماني کوي نو د دین خپل ځان ساتل بکار دي یعنی کوي فائدې دادا باز نه کوي دسي وي چې فارس را الله پاک د انسان په مال کې برکت اچي لکه حديث پاک کې راځي کم سړی چې سسیز خرڅی یا اخلي او په دغه وخت کې د رښتاو او د خپل مال اغعيب او توخی چګوره زما دا سیز ده پدې کې دا د عیب ده او د دې دومره قیمت ده چې اخلي د دې عیب سره په دومره ده کنا اخلي روست خپل خوخه ز نو چې کولای و ته دا بیان کو او عیب ورته وی نور نبی السلام فرمایي پدې باندې لا پاک د دې شریف مال کې دي نو هغه برکت ده او د دې شريدا مال دي د نوغه برکت شین نن مونږ دې نوغه سيز خرڅو او عیب نه بیانو چې دا عیب دی بکه مونږ وای دا بل کول ټیک ټاک ته بده کې هي صاحب نشته نن کوی چې زمونږ نه لړشي او هغه ساغه یو سره به خپل جوړ کړي در مسلمانې خبر نه ده بلکې داسې معاملاتو کې ډېر احتیاط دې دین وګه پکار دې الله دې عامل توفیق رکھے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين